زستاسو ته د یو خور فریاد چې هغه جړه فریاد هغه دا دی چې په هر در باندې ولاړه ده، په هر در باندې هغې ته سپک کتلی شوي دي، په هر در باندې هغې ته کنزل شوي دي، په هر در باندې هغې ته ډېر زیات سپک کتلی شوي دي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو ورور ستاسو ملګری ماجد علي صافي. مکتونکو دا ویډیو چې څومره ملګري ګوري دا ډېره ډېره شیر کوي، څومره ملګري دا ویډیو ګوري کنه دا ډېره ډېره شیر کوي. دا شیر کېدل چې زه بار بار یادومه کنه، که یو سړی وایي چې زه ثواب ګټمه او ما ته ثواب په څه باندې میلاو شي، نو ثواب به صرف تاسو ته په دې باندې میلاویږي چې دا ویډیو تاسو څومره شیر کوي کنه. دا صدقه جاریه ده، دا ډېره شیر کوي. چې نن د یوې خور فریاد ستاسو مخې ته ږدم، هغه خور دې پورې چې هغې ما ته په خپل جړه فریاد کې وویل چې ما د هر در دروازه چې کومه ده هغه وټکوله، خو ما سره څوک ونه درېدل. ما هر در ته خپل فریاد ویوړو خو زما فریاد چا وانه اورېده. ما هر در ته خپل جړه فریاد کېښود خو چا زما جړه فریاد لا یو عزت ورنکړ. په بې عزتۍ ورته کتلي دي خو زما د عزت سوچ یې نه دی کړی. کتونکو نن د یو خورکۍ آواز، د خورکۍ فریاد ستاسو مخې ته ږدم. که څوک امداد نشي کولی کنه، نو کم از کم دا ویډیو دومره شیر کړي چې دا حد ته ورسي، چې دا هغه خلکو ته ورسي چې کم سرمایه دار دي، کم مالدار دي، کم صاحب جایداد دي، کم تنخوادار دي، هغوی ته دا ویډیو ورسي او د دغه خورکۍ سره ودرېږي او ډونیشن او امداد ورسره وکړي. کتونکو دغه خورکۍ ماته په فریاد کې صرف دومره وویل چې هر در ته لاړم خو په هر در ماته سپک کتلی شوي دي، په هر در باندې ماته ډېرې غلطې خبرې شوي دي، په هر در باندې ما ته چرته د سړیتوب خبره نه ده شوې، په ما باندې چا زړه نه دی سېدلی، ماته چا د خور په نظر نه دي کتلي. دا خور ډېره زیاته خفه ده، او بیا د ټولو نه غټه خبره چې ډېره زیاته غریبي ده. که تاسو وګورئ د پاکستان حالات نن سبا ډېر زیات خراب دي او ډېر زیات مشکلات دي. قسم دی هغه د وړو تروړه چې کومه ده هغه هم د اغېستو نه وتې ده. نن که زه ګوره ډېر خلک ما نه یو کوشچن کوي، هغه کوشچن څه دی؟ وایي چې یاره ته د ډېرو خلکو د ډېرو خویندو نمبر ورکړي او هغه بیا بند راځي. نو ګوره یو خو دغه د خورکو نمبر که زه تاسو سره شیر کوم کنه، نو دا ما یو فارمیټ ایښی دی، فارمیټ ما څه ایښی دی؟ ډېرې خویندې د ایو د عزت ژوند تېری، هغوی په خپل خاندان کې ځان دپاره خپل پیغور نه جوړی. ډېر خلک خو د پیغور تکړی دی، ډېر پښتانه او بیا په کلي ګاونډ او په خپلو خپلوانو کې یو څو وي چې هغه بیا دغه خلکو ته پیغور کوي. نو د دغه د پیغور له کبله دغه خویندې ما سره رابطه وکړي او د دوی دا نمبر زه تاسو سره شریک کړم. په هغه نمبر باندې تاسو رابطه وکړي او هغوی سره تاسو ډونیشن او امداد وکړي. ګوره دا د هغوی خوښه وي. هغوی وایي موږ په ویډیو کې نشو راتللی، موږ خپل مخ نشو ښودلی، موږ خپل فریاد په ویډیو کې تا ته نشو ښودلی. ته زموږ دپاره ویډیو وکړه، په هغه ویډیو کې زموږ د کنټیکټ نمبر وکړه ورکړه. بیا که ډېر پښتانه داسې وي چې هغه ډونیشن کول غواړي، یا ډېر پښتانه داسې وي چې هغه خپل خیرات او زکات ورکول غواړي، نو هغه موږ سره رابطه وکړي. زه بیا ستاسو ټولو پښتنو نه زه ډېر زیات خوشحاله یم، بیا د هغه خویندو نه ډېر زیات خوشحاله یم چې کوم په امریکا او په انګلینډ کې وخت تېروي. هغوی زما د هر یو ډونر سره ولاړ دي، هر یو ډونر ترې هر یو ډونر سره ډونیشن کړی دی، پیسې رالیږلي دي، خپل امداد د وس مطابق چې څومره کېږي هغوی کړی دی. زه په دې باندې ډېر زیات خوشحاله یم. بیا د مسافرو نه او د مسافرو نه علاوه چې پښتون په هر ځای کې اوسېږي، همدغه پښتنو زما د دې خویندو سره رابطې کړي دي او دوی له ډېر حیا او عزت ورکړی دی، او د دې سره سره ورسره ولاړم. دی د خپل وس مطابق نه دی، د خپل وس مطابق د دې خور سره ولاړ دي، او دغه د وس مطابق هغې ته چې څه د هغوی د په وس کې کمی پیسې وي هغه دغه خور ته مهیا کړي دي او له ورکړي دي. زه په دې باندې هم ډېر زیات خوشحاله یم. خو نن زه ستاسو ته د یو خور فریاد چې هغه جړه فریاد هغه دا دی چې په هر در باندې ولاړه ده، په هر در باندې هغې ته سپک کتلی شوي دي، په هر در باندې هغې ته کنزل شوي دي، په هر در باندې هغې ته ډېر زیات سپک کتلی شوي دي، په هر در باندې هغې دا ویل چې یاره زه ما چرته هم دا محسوسه نه کړه چې ما ته یو ورور په سر باندې روپټه راواچي د حیا او د عزت، او ما ته وایي چې ته زموږ خور یې، موږ به تا سره ودرېږو. نو ما هغه ورځ ونه لیدله. دغه خور خفه ده، دغه خور په زړه کې لوی خفګان پروت دی. کتونکو دغه خور څه غواړي اوس ترته د دې دغه خواهشات ستاسو مخې ته ږدم. څه خواهش دی؟ هغه غواړي چې یاره زما خاوند دی او هغه چینچي چلولی شي. دا تیز رفتار چینچي نه ده، او هغه غواړي چې یاره دا پښتانه ما سره ودرېږي او دا تیز رفتار چینچي چې کومه ده دا زه د خپل خاوند دپاره والمه او زموږ د کور کې د حیا او په عزت باندې خپل ژوند تېرو، او د دې سره سره موږ ته د حلال رزق ملاویږي.
نو دا ګوره ډیره خپل خبره ده. زه به دا ویم ټول پښتانه چې موږ ودرېږو کنه او یو یو کس 500 روپۍ تاسو خپل زکات ورکوئ کنه چاله ورکوئ دې میاشت کې خپل هغه زکات چې کم دی دې خورکۍ سره شریک کړئ او دې خورکۍ له هغه زکات ورکئ ستاسو 1500 روپۍ ستاسو 1000 روپۍ زه دا وایم چې دا چینچی به په 100 روپۍ باندې دا به په 3.5 لکه په 3 لکه به په 100 بی ما ته پته ده چې دا به ارزانه وي په 2.5 لکه په 2 لکه به خامخای ضروري نه ده چې موږ د دې له نوې چینچي والو نو کوشش وکئ چې هر سړی د خپل وس مطابق د خپل جیب نه خپله خرچه چې کومه ده نیمه خرچه د خورکۍ ته راولېږئ چې د دې دپاره د تیز رفتار دغه چینچي چې کومه ده هغه واخلو او د دې دا ژوند الله پاک په خیر خیریت باندې تیر کړي ډېر خواهشات یې ګورئ نشته هېڅ دومره خواهشات یې نشته دی چې هغه وایي چې ماله ته سلی واله ماله جیلۍ واله یا ماله ګرینډي واله نه هغه وایي چې زما د خاوند دپاره صرف یوه چینچي چې هغه موږ ته مهیا شي هغه موږ له یو پښتون رور والي یا یو پښتون خور زموږ دپاره دغه چینچي څه بندوبست وکړي او موږ دغه والو نو زما دا خاوند به پې زه به دا ویم چې د حلالو رزق ګټي نو ټولو پښتنو ته یو ریکوست کوم چې د خور سره ودرېږئ او امدادو سره خامخا وکئ ځکه زموږ 50-50 سل روپۍ د دې دپاره زه به دا ویم 1-1 روپۍ سې بنته سمندر د دې نه سمندر جوړېږي خو موږ دا پښتانه راپاسېدو که نه او د دې خورکۍ سره ودرېږو نو انشاءالله ودرېږو به زه به خپل هم ډونیشن کوم دا نه چې په ټوله ذمواري په تاسو دراړم خو تاسو به هم ودرېږئ چې دې خورکۍ له یو وړه غوندې چینچي او دغه زموږ دغه رور چې کوم دی هغه په آیاو په عزت باندې ګرځئ او زموږ دا خور په آیاو په عزت باندې خپل کور کې وخت تېروئ او د دوی دا حلال رزق چې کوم دی په دې چینچۍ باندې پیدا کیږي نو امید لرم چې تاسو به زموږ د دې رور سره ودرېږئ د دې خور سره به ودرېږئ دې سره خپل رور ماجد علي صافي له ورکه اجازت په لوی الله مو سپارم د الله په امان.